سواء الإفرام ولا التفريم بالطريقة الوزنية عم دغ فرصة بيسيب كلا بمخا مخدر سيو عم دارن قد باسبورت ببرخة كي د وزارة الداخلة بجو كارت كي د هواي دقرونو كي الإسلامي مارت ونمايندا استازي هلت قردون مشترا بتلو The list of the aid coming from so the US is topping that list so they are is given to present the realities of the ground It will work better like I asked him like can you clarify like without women can work like But what about international requirements which exist? او معقوله ما مدارسي كلاسي يو موضوع پیچیدوي ملاحظات شتون پکې ولري الته باید هغه دواړه اړخونه سي کله د یو موضوع په اړه باندې ملاحظات سره لري باید شتون ولري په دې برخه کې کچیرته د اسلامي امارت او نماینده یا استاذ یلته ګډون او اشتراک ترلودلای نو نتایج یعنی ښه نتایج به ډیر زیات وای بلې په دې برخه کې متاسفانه هغه غیر معقول یا غیر منطقي د فشار وسایل استعمالي لري استفاده کیږي چې نه باید د اصول او د بینالمللي معیارونو او د افغانستان د خلکو د حقوقو څخه تجاوز په دې برخه کې سوی یو اخلاقي جرأت باید ولري هیوادونه چې په مستقلانه ډول باندې په خپلواک ډول باندې د اسلامي امارت سره مثبت تعامل ته راوړاندې شي د امریکا متحده ایالات پر هیوادونو باندې فشار لري چې د افغانستان اسلامي امارت سره تعاملاتو ته یعنی هغه رسمي علني تعاملاتو ته وړاندې نشي دې کې شک نشته چې اسلامي امارت د مثبت تعامل طرفدار ده ولې یو څه باید واضح کړو چې اجتماعي مسایل د افغانستان د خلکو داخلي مسایل دا باید د بشري مرستو یا د تعاملاتو یا د رسمیت پیژندلو یا د نورو هغه اقداماتو چې په دې برخه کې نقش لري د هغو لپاره باید بهانه جوړ نه شي د سیاسي ابزار استفاده ترې ونه شي